شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. حضرت نږدې ملګرو، داسې ده چې عمران دیوانه داغنه باندې شعرونه اورم خو وای وای ناغه ځینې خلک پر اختیار دیوانه، ځینې خلک پر اختیار شعر لیکي. عمران څنګه یار شعر راته وای؟ سر جی وی یسو شیرونم ووایم بیا به یو غزل ووایم. په شاړو دشتو باندې کر غواړي، و ژوند تیرول هم لوی هنر غواړي. زما د دوه سترګې نور هیڅ نه غواړي، وګله دیدار ستا د بشر غواړي. خدایه په مونږ کې اتحاد پیدا کې، وړوم به نور څه خو بس نظر غواړي. وی هسې نشي ساز او ستور هم پسته کېږي، و دا زخمي زړه به ټکور هم پسته کېږي. وی چې څه نه خورې بدبو نه درومې د خولې نه، او مخترانو ته پیغور هم پسته کېږي. وی ما تشپاڼی به څوک څه ځان پورې پرېږدي، ما تشپاڼی څوک څه ځان پورې پرېږدي. و دوی آرام خو رور او رور هم پسته کېږي. وی چې وجود دې ور لور کړو د ګل پاڼې، نو لویا خدایه الله و لور هم پسته کېږي. بغیرته راته مه وایه پښتون یم، و زوروره یاره زور هم پسته کېږي. وی خلک وایي دیوانه دی نه پوهېږي، و روغه خلکه کلی کور هم پسته کېږي. بل وایه دیوانه مهرباني سر شعر دې وی داسې نه چې محبت نشته او محبت شته، زموږ قسمت نشته. خپلو د یو بل سره مینه کوي، او د دې نه غوره عبادت نشته. بیا به دولت وي خو جانان به نه وي، اوس چې جانان ستا د دولت نشته. د خپلو مینې ته هنر پکار دی، په مونږ کې دومره سیاست نشته. شعر دې منصور صاحب اخیری یو شعر به وایي. وایي هر چا ته مه کوه زما د استادګۍ خبرې، او په خپله خانده کلی کوره پورې مه خانده. السلام. هر چا ته مه کوه، هر چا ته مه کوه زما د استادګۍ خبرې، او په خپله خانده کلی کوره پورې مه خانده. یا وایي د خپل د بل وطن د دانشورو ناسته خوند نه کړي، د بل وطن د دانشورو ناسته خوند نه کړي، و د خپلې خاورې لیوانی په سړي خلوي. وایي عجیبه چل دی، نه څه جان او نه پهچان سره، و د ښکلي ښکلي قدرتي په سړي خلوي. نه لیوانه ولې داسې لرې و لرې ګرځي دنیا نه؟ ما ولې دې وختي کله سترګو کې اوښکې راځي، کله بلا مایوسه کېږي، ولې؟ نه سر جی خاص مسالہ خو نشته ده، بس هسې کله وارې خپل مرض ده وجنه لږ داسې. څه چل دی ده؟ لږ ذهني کمزورتیا یې د وجنه داسې. خامخا لیوانی په ځان پوهېږي چې ټیک نه یې؟ نو دومره خو پوهېږو په ځان باندې. نه الله دې ښه ساته، او بل ده چې مړه ژوند به کوو کار څنګه دی؟ څنګه دې خیال دی؟ بالکل او ښه به یې کوو انشاءالله. هر څنګه چې دی او سورته وایي، یا څه هم دنیا نیمګړې ده، که څوک ښه دی که څوک بد دی، زیبا او د یو څو ورځې ژوند دی، یو څو لهجې دي تېرې به شي. وایي شعر دې مانه خو شعر دی، خو هغه مقصد هم دا و چې شکر دی چې دا ژوند د چا انتظار نه کوي، کنه نه زه خو به یې وژلی وم، کنه لږ وار طریقې پرې کېږي، کنه هر څنګ تېرېږي. منصور صاحب تاسو ته یو هغه غزل ووایه، مهرباني به وي تاسو ووایه. لو کولی شم هغه څه ووایه نور. یا دیوانه راته فرمایش وکړو، د وختي نه لګیا یم چې د ده سفایش پوره کړم. نو پاولنی ځل باندې کله مې ورته چې روټۍ وخورو، کله مې چې اوبس په خودس ونه منل، خو دا غزل فرمایش وکړو. نو چې بس هغه ورته ویم بارې چې هغه خبر زما په سترګو کې د سواله نه وه،
هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و. هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه وه. یا به په ما پسې خفه و او یا به بل څه چلو. یا به په ما پسې خفه و یا به بل څه چلو. خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه. ګیډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم. ګیډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم. زما واچفه نصیب کې کلیواله نه وه. هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده. هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده. هغه چې تله هغه زما په رنګ بدحاله نه وه. ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي. ته په مخ بیا په هر شعر جاړې کنه یار. هغه دستر روشنایی لدکو می راوړم. د رنګا رنګ لوپټو کور با در لډاکړم. خو هغه د پیرو تندرستي در لدکو می راوړم. جمر پی ځوانو می خکې بدر له راوړم. خو هغه نیم درته نیم نه نو منصور مو حق کسا ہے دردی دزلا ہے در تسکینا کینی نو دا لیون فکر بھائی مڑا کی درنا باران وری کے تم وانڈن شوا کٹوالی جنے دا وطن رمان کمینا